دا جان پہچان شخصیت دا تاسو درنو دوڑ په استقبال کې راځي جناب نواب علی خان مروت. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ز لاول خیل سره تعلق ساته، خدای ما کلا د سکول می دلته ویلا دا دای لاول خیل جنگ جنگه وراره دا وځي دا د رښتیا تر ټول مل منو ده شکریا دا کوم دای موږ مل مان دي او تاسو شکریا دا کوم ماشاء الله وړه سپینجیو. السلام علیکم چې موږ ته مداوت راکړی دا داسی ده جیزا دیر تیم ناک لکو دری خبری کو دا کمیتای جوڑی دی اصل غریبانو خلقو پارا دا کچان خیل لا کا عبدال خیل لا او کا چوار خیل لا زدو دا خاص کا زنو کرارو تا ریکویست کو چه زر زر روپای تنخاگانو نا سیٹ تا کوو ادی کمیتای دی ور کوو پتا اگو باندے نا چلی دی خبکی روان سر پتا کریدانو نا چلی زر کولا چیز جوڑو ایلان ور تکو غریبانو خلق پارا ان شاء الله ما پینځه کال کې په شباسي ال باندې او ما شپې و بجه نمبر خلاصي الحمدلله ما نشر چکرا له جنخیل نزی خلق خدمت کو ایو جنخیل عبدالخیل لا ولخیل نه الحمدلله ورته په مراد پورې زکو. او خيار مګنه او خيار د دې دنیا، او خيار مګنه او خيار د دې دنیا، بے وقوف دی وقوف دار د دې دنیا. روخنائی پہاغ و ظلن دا حراما، روخنائی پہاغ و ظلن دا حراما، چپرکین گرد غبار دا دی دنیا.